د جنت ته چې کوم شیطان راوته دی دا خو یوازې راغلی دلته د واده کړی دی ډېر شوي څنګه دي بچي څنګه دي ور سړي ته څنګه ځان رسي ځکه چې شیطان یو دی دلته هر سړي ته رسیږي دا لومبې سوال شو دویم نمبر سوال به زمونږ چې یو انکر او هغې ته کوم دی د یو مفتي صاحب نه سوال وکړو چې مفتي صاحب دا راته ووایا چې په جنت کې ستاسو دپاره اویا خور دي نو زمونږ دپاره صرف دغه یو میړه بل سوال چې دغه دی د مفتي صاحب دا جوابات راکوي دریم نمبر سوال زمونږ دا دی چې یو تقدیر دی یو نصیب دی او بل چې کوم دی قسمت دی نو دا راته ووایه چې دا درې واڼه یو شی دی او البته چې په نصیب کې زما څه دي زه ملاس یم نو ما ته به خپل نصیب میلاویږي زه بیا هم هلې ځلې ولې کوم دا منډې تړلې ولې وهم دا زما دریم نمبر سوال شو او څلورم نمبر سوال د مفتي صاحب نه زما دا دی چې خلک دا لګیا دي اکثر خلکو ته وایي چې خارق د پاره په قرآن مجید کې دا راغلی دی او یا د دردونو د پاره دا راغلی دي نو دا دې راته مفتي صاحب ووایه چې کله په نبی اسلام باندې دا صورت نازلې ده په کوم وخت کې نو دا په هغه وخت کې چا ته خارق لګېدلی او دا صورت نازل شو یا چې کوم دی نبی اسلام خلکو له دا چې ورکوو چېره تاسو دا وایي تاسو باندې به خارق کار نه کوي دا نبی علیه السلام ورکړي دي چېره خارق په چا لګېدلې دا صورت وه که نه هغې نه وروستو دا خبرې موږ را ایجاد کړي نو دا مفتي صاحب دا جوالات راکوي سوالات نو د هغې نه ړومبې زه مفتي صاحب ته سلام کوم مفتي صاحب السلام علیکم فکر کوم همدغه پوښتنې تاسو سره هم دي او غواړی چې حل شي راځئ چې مفتي صاحب ورته السلام ورحمت الله وبرکاته جناب کریم استاد تاسو د جذبې تعداد ورکوم چې تاسو د خپل سوشل میډیا په حوالے سره په دې لین کې دام جذبه لرئ چې خلکو ته داسې مسایل هم شو کوي او دا هغې وضاحت وکړئ چې کم هغه خلک کنفیوز دي د علماو نه تپوس وکړئ نو ستاسو په دې راتلو باندې تاسو داد درکوم پہلا سوال تاسو د تقدیر په حوالے سره شیطان په حوالے سره نو دا خو موږ ټولو ته معلومه ده چې شیطان کله د الله نه فرمانی وکړه آدم علیه السلام ته سجده ونه کړله خپل تفصیل قرآن عظیم الشان کې الله ذکر کړی او ټول عوام مسلمان په هغې باندې خپوه دي خو سوال دا دی چې یاره دا شیطان خو یو راوتې و یا دا بیا د ښځه یا څه نو دې باره کې داسې روایت راغلی دی چې کله شیطان راووت نو دې یوازې و خو دې شیطان کې الله پاک یو د غصې حالت پیدا کو یعنی د کې د غصې القا وشوه نو د غصې په وجه د ده نه چې دی د ده هغه ښځه پیدا شوه دا ښځه نوم دی ترتبه نو دا یو روایت راغلی دی چې دا ښځه پیدا شوله بل یو حیات الحیوان یو کتاب دی علما پیژني علامه دمیری رحمت الله علیه هغه تصنیف دی نو هغه وایي چې د شیطان په دې ښې پتون کې چې دی هم یعنی اندام دی د پیدایش ماده ده او په ګس کې هم دی نو دغې په ذریعه باندې دا لکه شیطان دغه دی او دغې په ذریعه دنه دی اگے چي د لګي لکې په ذریعه دا نه بس دغه د خپلو کې ملایيږي د یو پتون بل سره او دینه دی اگے پیدا کوي او دا ګونه چې د به شیطانان پیدا کی په شیطانانو کې شیطانانو مې او شیطانان خزي په کې وي او هغه به چې دی هغه بیا خلکو ته دغه ور کوي یعنی خلکو ته وسوسه شي او دا هر شیطان د پاره به جدا جدا کارونه مقرر دي او پاره په ذریعہ باندې خلک دغه کوي یو انسی شیطان شو بل جنسی شو جی کنه جی اخو الریډی مونږ پیدا دي انسانانو کې دا چې خلک چې هغه بالکل د شیطان سره ملتا جلتا دي بارګ تاسو وایي نو قران هم دغه وضاحت کړي سورۃ الناس کې الله وایي اخر کې چې الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس یعنی زه پناه غواړم د هغه شیطانونه چې هغه وسوسه چې هغه د پیران نوم دي د انسانانو نوم دي نو انسان د پیری شیطان خو همدغه کم چې موږ ویل دغه شیطان دی چې کومه د جنت نه راایستل شوی دی او لګیا دی انسان په دوکه کې وسوسه کوي چې بیا دا شیطان چې په کوم انسان خواري وکړي نو هغه ذهن بیا شیطان شي بیا نو هغه هغه بیا د انسانانو ته چې دی بیا هغه وسوسه چې انسان په غلطه لاره راړي لکه عام معاشره کې وسړی چې هلکه غلا لزو زنا لزو بل داسې نو دا بیا هغه د انسان په جامه کې شیطاني شیطان جبل ما دی عالم نو ریدلی دی چیر داسې چې کله او نبی رسول الله یو حدیث مبارک دی چې کله خزه او خاون ملاب ملاوی گن کوشش دا کی چیزان باندې صادر را چي کنه جی وي پدی کې خپل شیطان د دې بار کې تاسو وایي دې بار کې دا وایم چې په عمل سره مدیس ته چې کله دا خزه او سړی یعنی خزه او خوان ډول سره ملاوی دوی را دو کې نو ځان لا بربند کړي نه دغه لکه یو دعا ده چې دا دعا ده وای نو هغه بیا د دنه کم اولاد پیدا کیږي شیطان اثر نه دعا ده اللهم جنبنا الشیطان وجنبنا فيما رزقتني یا الله